د شپې داستان. وکمن ولای ازالت سختن په سپیڅلې نامه د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو سلامونه. ستړي مشي او له رنګینې ډکه شپه مو په خیر. د یو وار بیا مو زه سلیمې ورور د ژوند او مینو په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. هیله ده د خپلو درنو کورنیو تر څنګ له سوکالیو او ارامیو ډک ژوند ولرئ او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه راپیلوو. څه هم لکاکا او د کورنۍ له نورو غړو سره مې ژمنه وکړه چې نور به له کریم سره اړیکې شلوم، خو کله دومره اسانه وه. کریم مې لکه وینه په رګونو کې ښکته او پورته کېده. مور مې ماته وچې سترګې نیولې وې. هغه پوه شوه چې زه ژړغونی ښکارم. ویې ویل خیر دی، نن یې پرېږدئ، بیا به داسې نه کوي. تره مې زنګېدلی ولاړ شو او ویې ویل رامن بچیه، وخت خراب دی، په خپل وخت کور ته راځه، نن سبا شنایی نشته، خپل کار سره کار لره. او له دې خبرې سره له کوټې ووت. یوه شیبه ټول غلی ول. وروسته د کوټې د وره له غږ سره خاموشي ماته شوه. وراره مې و د لاس پرې مینځلو لپاره یو اوبه راوړې. ډوډۍ مو وخوړه او د ماسخوتن له جمعې وروسته خپلې خونې ته لاړم. فکر مې زیات خراب و. د ځان هغه عیبونه مې په فکر کې وڅېړل کومو چې ماته خنډونه جوړ کړي وو. سخت نارامه وم. هیڅ مثبته لار مې پیدا نه کړه. پر ځای پرېوتم او سترګې مې د کوټې له چت سره وتړلې. ژورو فکرونو یوړم او له یوې ښې شېبې فکرونو وروسته وده شوی وم. سهار چې له خونې راووتم د دهلیز له وره مې د کور منځ ته وکتل. واوره لا هم په شدت ورېده. د ډېر ګرز له امله د کور په منځ کې ولاړې ونې نه ښکارېدې. له دهلیز راووتم او د پلار کوټې ته په تلو کې مې بوټانو ته زیاته واوره راتوی شوه. دا ځل واوره د تیر په پرتله زیاته شوې وه او لا هم ورېده. له چای څښلو وروسته هم بامونو ته د واورې د پاکولو په پار وختم. لا هم تیزه ورېده. له ځان سره مې وویل چې تور یې کړم هم کومه ګټه نه کوي، یو څه صبر به وکړم چې ورېدل تم شي، له هغه وروسته به بامونه پاک کړم. نیم ساعت وروسته مې د بام پر سر د کلي ګڼ کورونه په خړ ګرس کې ولیدل. ذهن مې لا هم آرام نه درلود. له کریم سره کړې ژمنې مې هیڅ له یاده نه وتې. کله به مې وویل چې زه پرېږدی نور ورسره مه وینه، او کله به مې ویل راځه ټوله کیسه ورته وکړه، خو په هیڅ یوه لاره هم بریالی نه شوم. تر غرمې پورې ما او ورور ټول بامونه خلاص کړل. ماسپښین د کاکا له زوی سره بازار ته لاړم. بېګنۍ کیسه مې ټوله په لارې ورته وکړه.
د قصې په جریان کې مې زړه ټک ټک کېده. د کاکا له زوی سره مې هر راز شریک و، نه به هغه له مانه او نه به ما له هغه څخه کومه خبره پټوله. په جدي انداز یې وویل، بس طاهره، بس زه ستا په حالت پوه شوم، ته ملامت نه یې، ته زړه مجبور کړی. کریم له تا هیڅوک هم نشي بیلولی، که ته یې هیر هم کړې خو ستا زړه یې نه مني. ستا په حیاناکو سترګو کې بلا دردونه پراته دي. او زیاته یې کړه، ته مه خفه کېږه، زه له لطیف سره خبرې کوم او هڅه کوم قناعت ورکړم. سمه ده، ومې ویل. خو کاکا، کاکا ماکا پرېږده، بس ستا لپاره خپل پلار او ورور مهم دي، او رښتیا کریم هم ستا په څېر ګواښونو سره مخ دی. ومې ویل، ته هغه تر اوسه په کور کې څوک نشته، پلار او ورونه یې مسافر دي، خو هغه له ما سره د زړه له تله پاکه مینه لري. زما په درد خپه او په خوشحالي مې خوشحاله کېږي. د کاکا زوی مې په اوږه لاس کېښود. ویا ویل، بس نور ته مه خفه کېږه، ستاسو دواړو منزل یو دی، خو دومره وایم چې بې ځایه ځای ته مه ځئ، له فاحشو خلکو څخه ځان وژغورئ، د هیچ چا بدو خبرو ته غوږ مه نیسئ، خپله تګلاره او ملګرتیا د تل لپاره روښانه وساتئ. انشاءالله هیڅوک به هم درته په بده سترګه ونه ګوري. د کاکا د زوی له دې ډاډمنونکو خبرو مې مننه وکړه. نور مې څه ونه ویل او د بازار په ګڼو دوکانونو ورګډ شو. د کاکا زوی مې له یوه دوکانه دوه خلطې سودا راواخیسته. یوه یې ماته راکړه چې کور ته یې ورسره یوسم، او بله یې خپله واخیسته. د مازدیګر تر اذانه پورې په بازار کې وم. ما به ژر ژر یوې او بلې خواته کتل تر څو کریم ووینم. هغه چې به مې ونه لید ډېر به مې یادېده. زړه به مې هېڅ طاقت نه کاوه، خو کله به مې خپل ځان هم ملامت کړ. ویل به مې چې خلک هم ګرم نه دي، هغوی فکر کوي چې زه په هغه مین یم، او خلک داسې فکر هم کوي چې دوی یوه ناسمه او فاحشه لاره نیولې ده. بیا به مې وویل، ته پرېږده، خلک څه څه نه وایي، مونږ خو خپل رب ته معلوم یو، او د پاک نبی صلی الله علیه وسلم په سنتونو مو د خپل ژوند او ملګرتیا لاره ټاکلې ده. وروسته مې د کاکا زوی وویل، زه نو چې کور ته ځو، د مازدیګر لمونځ به جومات ته ورسوو. ما هم په نظر د هغه خبره ومنله او ورسره روان شوم. یو څو قدمه مو لانه واخیستې چې له خپل نوم سره مې د جان کلمه هم واورېده. ویا ویل، رامین جانه. شاته مې وکتل، کریم په چټکو قدمونو زموږ خواته را روان و. یو دم مې د خوشحالۍ احساس وکړ. په غیږ مو کلکه پوښتنه سره وکړه، بیا یې سوړ لاس راته ونیو. د کاکا له زوی سره یې هم پوښتنه وکړه، او بیا یې ماته وویل، تر اوسه چیرته وې؟ ټول بازار مې درپسې ولټاوه. ومې ویل، ما هم په تا پسې ډېر وکتل خو ومې نه لیدې. زه او کریم چې به د ماسپښین لخوا په بازار کې سره یو ځای شو، بیا به مو د ماښام لمونځونه هم د بازار په ساړه جومات کې کول. خو نن مې زړه نازړه د کاکا د زوی له وجې ژر رخصت کړ. کریم هم پوهېده، نور یې څه ونه ویل او روان شو. سهار وخته مې ورور له ننګرهاره د کور ټلیفون ته زنګ وباهه. ورور مې وسیم نومېده. هغه د ننګرهار په جلال آباد کې د طب پوهنځي محصل و. ډېر لایق، د ښو اخلاقو، لوړې سینې او لوی فکر خاوند و.
کله چې به هغه د راتلو به ویل په کور کې به مو سمه د اختر ورځ وه. ویل یې چې د ځینو ستونزو له امله مو درسونه رخصت شول. ملګري مې هم ټول کورونو ته لاړل او اوس په اتاق کې یوازې یم، ځکه خو نن له جلال آباد د کابل په لور روانېږم او شاید نن کور ته درشم. ما ورته وویل چې له کلي څخه غزني ته موټر نه دی تللی، دلته ډېره واوره شوې، لارې ټولې بندې دي، نو کور ته به څنګه راځي؟ هغه به ویل تر څو چې زه غزني ته رسېږم تاسو یې پوښتنه وکړئ، کیدای شي موټرې راغلی وي. سمدستي د کلي هغه ځای ته لاړم، له کومه ځای چې به موټر و غزني ته حرکت کاوه. ومې کتل چې درې څلور موټرې په اډه کې ولاړې دي. ټولو ډرایورانو ته ورغلم. دوی وویل چې سواریان نشته او که پیدا شي بیا د خرانې په لار غزني ته ځو. تقریبا یو ساعت د اډې تر څنګ په یو دکان کې پتمه وم، هیڅ یوه سوارلی پیدا نه شول. له ډرایورانو سره مې د سراچې موټر در بس خبره وکړه خو هیچ چا زړه ورته ښه نه کړ. که به تلو هم پیسې یې ښې پریمانه وغوښتې، چا 5000 چا 8000، آن ځینو خو 10000 ته هم زړه نه ښه کاوه. کور ته راغلم. کله چې مې پلار او ورور ته کیسه وکړه هغوی هم د دوی خبرې بې انصافي وګڼله. ورور ته مې زنګ وواهه او ورته ومې ویل چې ته غزني ته ځان راورسوه، سبا موټر درځي، له هغوی سره به کور ته راشي. ویه ویل سمه ده، زه هم اوس کابل ته نږدې یم، او له دې سره یې اړیکه وشلوله. د ماسپښین 2 بجې وې چې بیا د کور ټلیفون وشلنګېد. لطیف ځواب ورکړ، وسیم وو، ویل یې چې له غزني د خرانې په لور در روان یم، تر خرانې پورې تاسو خپل موټر راولئ. لطیف ورسره ومنله، خو پلار جان مې وسیم ته په قهر وویل چې آیا ته دا حالت نه خو پلار جان مې په قهر وو، ویل یې چې تاسو دا حالت نه کتل، واوره لا هم په ورېدو ده، بیرته به څنګه راځئ؟ بلاخره پلار جان مو په دې خبره چې موټر ته به زنځیرونه وتړو قانع کړ. ګراج ته لاړم، سړه ناسړه وم. فکر مې کاوه چې تېره شپه یخ تېر شوی، شاید موټر بیا چالان نشي. له درې ځلې بسم الله ویلو وروسته مې د موټر په سویچ کې کلي تاو کړه. په لومړۍ هڅه موټر چالان نه شو، بیا مې هڅه وکړه. له دریم ځلې کلي تاوولو سره موټر چالان شو، شکر مې وایست. لس دقیقې د موټر ګرمولو ته په تمه شوم. واورې لا هم په شدت خپل درانه څاڅکي په سپین میدان غورځول. د کور دروازه مې خلاصوله چې لطیف راباندې غږ وکړ، رامینه، هغه د موټر د ټیرونو زنځیرونه چیرته دي؟ یاد ته مې راغلل چې هغه خو مخته ورځو کې ما چا ته ورکړی وو. ومې ویل هغه د سلیم په دکان کې دي. دروازه مې خلاصه کړه، موټر ته وختم او له ګراج نه مې راوایست. واوره ډېره په تیزۍ سره ورېده. په واوره کې د موټر چلولو زیات خوند راکاوه. که رښتیا ووایم په واوره کې د ټیرونو تیز سرعت مې خوښېده. خدای شته موټر مې تر یوه حده زده و، نه وېرېدم. له کوره مې راوایست او تر هغې لارې چې نور موټر پرې بازار ته تلل په تکلیف برابر شوم. بالاخره بازار ته راغلم. لومړی مې د تیلو ټانکۍ ډکه کړه. له بازار نه د هغه کس د کور په لور روان شوم کوم چا چې زنځیرونه رانه وړي وو. کله چې له بازار نه ووتم
ګورم چې کریم او زما د کاکا سوی مخامخ را روان دي. نږدې ورته ودرېدم. له څه ویلو پرته دواړه په بیړه موټر ته راوختل. د کریم په لویو تورو ویښتانو کې د واورې سپینې ټوټې بندې وې. د موټر بخارۍ ته یې دواړه لاسونه ونیول. د کاکا سوی مې وویل، بالکه دا څه کوې؟ تا کله په دومره زیاته واوره کې موټر له کوره راایست؟ فکر کوم کریم ډیر درته ګران دی، په سړه هوا او واوره دې نه لورېږي. ټولو وخندل. په خبره یې یو څه فکر یووړم، خو څه مې ونه ویل. کریم وویل، رښتیا چېرته داسې تیز روان دی؟ نږدې دې مونږ وهلي وو. ومې ویل، ورور مې له ننګرهار خرنې ته راغلی، ویل چې تر دې ځایه خپل موټر راولی، اوس ځم او زنځیرونه راوړم. بالاخره د هغه کس کور ته ورسېدو. هغه له 50 دقیقو وروسته زنځیرونه راوړل او سمدستي د سلیم دوکان ته راغلو. په لاره کې رانه 2 ځله موټر وښوید. په ډېر زحمت مې د سلیم دوکان ته ورساوه. ما او سلیم ژر ژر د موټر مخکینیو ټایرونو ته زنځیرونه واچول. په پای کې مې ورور او بل د کاکا سوی هم راغلل. ما غوښتل چې سلیم او کریم به هم راسره بوزم، خو زما د تمې خلاف کار وشو. لطیف په تروه ټنډه کریم ته کتل، ویې ویل، رامینه ژر کوه، څه کوې؟ او له دې خبرې سره د موټر د مخې په سیټ کې کېناست. کریم ته مې لاس ورکړ او خدای پاماني مې ترې واخیسته. له دوکانه راووتم او موټر مو روان کړ. زه په دې حالت کې چې ورور مې په پکتیکا کې راته په تمه دی، لا هم د کریم په مینه نه مړېدم. خامو افکارو ترې بد فکرونه اخیستل. له کوره مو یوه بیلچه او یو پارو هم راواخیست او د خرنې په لور مو د ماسپښین په 3 بجې حرکت وکړ. ټول سړه ناسړه وو. الله الله مو یادو او فکر مو کاوه چې شاید له کلي موټر نه وي تللی او د لارې په معلومولو کې به هم ستونزه وي. که موټر په صحرا کې رانه بند شي، د لیوانو د خوراک امکان هم و. له کلي ووتو. ښه وه، 3-4 موټرې وتلې وې او لاره یو څه معلومېده، خو واوره لا هم په تیزۍ سره ورېده. یو 1/2 ساعت وروسته پاخه سړک ته وختو. په ټایرونو کې بندو زنځیرونو ټول موټر ته ټکانونه ورکول. د کاکا زوی وویل چې لومړی باید زنګ ورته ووهو چې چېرته دی. لطیف ورته زنګ ووهه. هغه وویل چې تاسو مه راځئ، ما بل موټر پیدا کړ، تاسو همالته راته په تمه شئ، انشاءالله 1/2 ساعت وروسته در رسېږم. ښه شوه، له زحمته یې خلاص کړو. 15 دقیقې وروسته یو ګڼ بازار ته ورګډ شو. د دوکانونو شاته په یوه ګرم جومات کې مو د مازدیګر لمونځونه وکړل او د وسیم تر راتګه همالته په تمه شو. دا سیمه د مست په نوم یادېدله. د دې سیمې خلک ډېر مېړني او ننګیالي ول. زموږ او د دوی تر منځ فاصله نه وه. دې سی کلی نه، بلکې یو غټ بازار و. ځان مو په جومات کې ناستو مشرانو ته معرفي کړ. ومو ویل چې له دې سره راغلی یو. هغوی کور ته د تلو غوښتنه وکړه، خو موږ ورنه مننه وکړه.
شیبه وروسته می موبایل وشرنگید. تلفون می لجیب نراویست. فکر می کهو چه وسیم ده. او اوز با پختنه کهوی چه تاسو چرته است. با جماعت که دناستو مشرانو لمخه می تلفون تا زواب نشوه برکولای. دا جماعت دهلیست را ببتم. دا تلفون لوو که کولو سره می غیخ کرد. او رور جانه چرته را ورسیدی؟ لحقی خواه. یو خندوان که آواز را غی ویا ویا که چرت زل کومت زایرات لای زمانی دوت با هم دوم را خوشحاله بی اغا کریم بو ومی ویل آو دعسی خبری مکوا خدای دی اغا ورز نراولی چی تزمارت سنگ جداشی ویا ویل آمین، زه هم همداسی. دا چه پا کلی که تلیفون کار نکاو، نو خلق با دا زنگ و حلو لپاره، دا بازار پا سر غره تطلل. خودی رو خلقو پا کورونو که دا یو آنتن پاساس، لساده تلیفون نکار خست. زن دیک من شوم، چه زنگ بایل کم زایا با حلیوی. ومی بایل. خوز دارات ووایی چه زنگ دی ولی وواه. چرته یه؟ ویا ویل زه هم دا شیبه پا غرکیم او دا زنگ وحلو یوازینه الامل می داو اغا خبره چه نمی شوی کبله مخامخی در تا وکلم وارم ننی دا تلیفون نلاری در تا وکلم پا تریو تندی می با ویل چه؟ دا وقت او پا غرکی؟ تا لیوانه یه کلیوانو خوری بیا؟ ستال پاره خوب لیوانو هم زان خورم او غوارم چه ستال پاره آن زان قربان کلم حیران شوم او زیاده میکلم ده چنگ خبره ده چه تایه پا جمعی که بده سره هوا که غر خطلو تا مجبوره کلی سمه ده وایمی خو خبری بندی کلی ومی بایل خود چه؟ یوشی با چپو او بیا پا آرام غگ ده تلیفون لسپیکره ده زکلی مرا بابده پا بند جبه یو بایل ز پا خبرو که وربل بیدم اومی بایل کریمه تا چه کبی ولی خبری نکبی تخیی؟ زه خیم خو نپوهیگم چی ولی تل ستا پا وړاندې نشم کولای تا ته د زړه راز په بایم غږ دې لکه آسمانی تندر داسې تاثیرات لري ومې ویل ګوره کریمه هوا سړه ده ژر راته ووایي چې زړه مې په تنګ شو هله نو بیا یې په بنده ژبه آرام وویل تا پوهیگی تا دلوی رب لخوا ما تا پاکا و سپیسلی لوریه نیه زما جوان تا ستا لراتلو سر خوشحالی هم را غلی ستا جوان ستا کلوده او ستا شخصیت دیر را تا درنابی ورده را تا گرانیه لزر را تا گرانیه لدی سر یاری که بندکلن د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم تاسو په لوی او مهربان الله سپارم سوکاله ژوند ولرئ Thank you.
شپې داستان.